السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن زه ویلوړی د وکاسره ده نام د عمر ناستر دی زیده نه معلومات کړه چې تو عمر څرنګه تیر کړی دی تو سه په عمر شخو ډېر غریبات و ډېر مشکلات و السلام علیکم وعلیکم نسالو اچھا متا نوم دې څه دی نوم نه قادر اچھا قادر او بیرو مش تو سه خپل ځوانی څنګه تر کړې ده په بارا پرې له شوې میز دا ځوانی تر د چې میز وړې وی بیا دا سوسولا چې کله وې گاو کورتا لوړلې بیا مور ما ول چې زامنا چې چړاندا چرګه مې درته جوړا کړې دو میز وې څنګه غنا خو چرګې یالو لې چرګا نه ما غوړه خوراکای و بتا تر الای ما آی بو خوښه کړې پوی ماره واره کړل اوم خوړل او داس خوړل لګدل کدانن صابو پسینا داس خوشل یو لګدا اچا داس وخت هم تر کړای دی چړاندا چرګو جوړا والا دا مز درم کړی دی دا ووره و دا بابل چوم والے یارم سپکاوالې شونم لشال اچا در ستر تاکل په و پوسو وبرار باندې ښوا بورنوم ترنګل Karangovo, vašvede, ojša, vašvede, vašvede, palakom ne valivi. A ca, pa da, ta klipina po mižbunde tirdi. Ne da ne da s vahtam ter karajdaj. Vzim ve lakim kre purtava da sarina ta, da, da karizom puve, puve, ve gomro valvavale. Ve go čaj sar volio novo, kalakalo, vakalakalo čaj novo. اچھا گوڑوی پا کرزی که با خستلا و دوختوی غوری پا یو یوم کرل چه چرگو یو یا وکرلا بیایوی چه گرده یکی دکانه نا غوری پا رو وکی بیان پاش دوخ گای که دا پیوزو ما دوم سرانی می نیمه که چالور پینزه چکوریم زنه جوره کرل دوم زیتی یو یا چکوری که و دوختا ترلا آنورم کشوله سپیش دوخی نام پا یو پیوشه کرل وصلا زين وصلا سيدو